رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د شا سره 1 درهم دی نو دا به د هغه چا نه مخکې جنت ته داخليږي چې هغه سره 2 درهمونه دي ځکه د حسابي سپکه ده دا غدره نه ده د چا سره 2 درهمونه دي هغه به د هغه کس نه مخکې جنت ته داخليږي چې هغه سره 3 درهم دي اوس ورپسې راځه چې څوک څومره مالدار دی کوم سړی څومره مالدار دی کوم ښځه څومره مالدار ده دا به د غریبانو نه سټپ بای سټپ پول په پول درجه په درجه دا به د غریبانو نه وروسته جنت ته داخلي او چې وروسته داخليږي ښکاره خبره ده تکلیف به هم سي وای او د قیامت هغه ورځ به د الله جل شانه غصه به هم سي وای او بل حساب کتاب به سي وای څومره ټینشن څومره تکلیف وای مونږ یو علامات پیسې او علامات مال او علامات مال او علامات پیسې نه پیسې الله جل شانه مو ته ترا کړی دي مزیدار او بشتا روټه شتا څه ملاویږي اکه چولی دی او که دال دی او که ساک دی خو ملاویږي راته یلکه یو سړی دی او د ټولې دنیا بادشاه وګرځېده خو هغه به د غرمې څومره خوري یو روټۍ به خوري که نه زیات نه زیات 2 او مو تاسو څومره خورو یو روټۍ به خورو زیات نه زیات 2 هغه به د ماښام څومره خوري زیات نه زیات 2 ما ته هم خورو دغومره الحمدلله ملاویږي अब रसार चे तुम रसकी ये लेकर दाया ड्रम चे बस की या वदाया टैंकई पैस की शोध बस की सब कई खुदमो उस्ता उम्र चे खुदमो उस्ता उम्र रोटे पर रसार पे वक्त की मुफरीद गर्मी पे वक्त की दमाखाम पे वक्त की यार अगर लिबास तंगा होगी कोई और जोड़ लिबास बाचे और द पास हो पे हुआ स्कटी जमो उस्ता अल्हम्दुलिल्लाह तदी बसर बसक दी टोपी बग दी पटके बग दी शुक्र दे जमंगा मस्तदी अब बचीरावली मंग बचीरावली داغه به خزې زمونږ به هم خزې داغه دپاره به سورلیره موږ سره به هم یو سایکل یو موټر سایکلي نو د بادشاه او د غریب زندگی دا برابره ده او د ټولو نه غټه خبره دا ده د ټولو نه غټه خبره دا ده چې د هغه زما او الله یو دی که نه یلکه هم د الله بنده دی او زم د الله بنده یم نو بس په هر څه کې سره برابر یو بله واوره د هغه پیغمبر چې دی که شرطه مسلمانی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او زما پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی یلکه زه چې غریب یم نو زما رسول الله صلی الله علیه وسلم د فقیرانو سره ژوند خوښ کړی د فقیرانو سره د فقر د مسکینت په وخت کې د فقر په وخت کې مرګ او وفات خوښ کړی او د فقیرانو سره جنت ته یو ځای داخلي خوښه کړې ده او د فقیرانو سره په حساب کتاب کې یو ځای ودرېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم خوښ کړي وحشرني فی زمرة المساکین الله د مسکینانو سره مې ګورې په یو ډله کې پاڅوه د غریبانانو سړو د غریبانانو ښځو سره بس دې نه نوره غټه خبره شته